બધી રકમ તમારા શ્વાન થઈ રહી ગઈ છે. દમા માશુ મારા ડૂડી વાડી અમારે ડૂડી રાખે રે ની ઉડે રાખે રે ની કસમ મે તે પખદે રુજમ પખલી તે દ્રી રજી કી કી મા કરે ઉડે નશતે પ કસમ જે દ્રી રજી કી કી મા કરે ઉડે નશતે જે રુજમ પખલી દે દર તો કસમ ખુરમા બચ્ચી મેરા ના ડૂડી વાડી જે પર નદી હમ સાયા ના યો યો દાના ડૂડી ખિસ્તે દે السلام علیکم اذا من دو یو خور خدمت تر اغره ما چې بیچاره دغه تاسو وګورې پښون دی بنا چې دا ټول فامیل ور په غاړه دی خپل هم دا خور مې بدا څنګه دې جون دی خور ډیر اقتصادم ضعیف ده ډیر په سختم جون تیریږي دومره سخت تیریږي چې نور اس اد نه لري نور څه شي اس نه پوهیم چې زه څه شي وکم تما ژوند په دې زه پښنه مې پاتېږم ما ماشین ته کېنم او به دغې نه زه لږ سلاته کوم هغه کوم او خاوند مې به دغې ته ورکوم چې بازار ته وباسي خرڅې کړي یا خرڅ یا خرد نه شي هغه راباندې بېرته تاوانېږي په دې رقم زما ژوند تېرېږي چې دما ماشومان لاندې ډوډۍ غواړي او مړې ډوډۍ راکړه نه اوړه راکړه نه قسم مې ده په خدای روژم په خولې ده درې ورځې کېږي ما کره وړه نشته په قسم چې درې ورځې کېږي ما کره وړه نشته چې روژه مې په خولې ده زه درته قسم خورم بچي مې رانه ډوډۍ غواړي زه پرون نه دي همسایه نه یو دانه ډوډۍ اخیستې ده قرض مې دې نه اخیستې ده چې زه سبا درکوم خو د ما د وړو درکو نه لګېدم یا ما صبر خدای ته وکړم او زه خیره تېر به شي دې بل ښځه سبا یې ما ته دې زوی ما غته شته رانه ویل ما ته یو هګۍ پخه کړه ما له خوړي نشته دې ښځه راته یو ګیلاس خوړي راولېږه نو ژوند ډېر تریخ ده ډېر بې اندازې تریخ ده نور نه پوهېږم چې موږ خپل په ژوند سره څه وکړو او ته خپل هم د خپو نه مې بي تي نه مایبه ما خپل دوه خپې مې بي دي د چې کله خیاطي کوم زما ملا ډېره درد کوي ټوله شپه خوب نه کوم خپل یو تکلیف لرم چې د ما سنادونه شته هغه ده چې هغه عملیات هم روانه شوی زما داسې نکه دانه ده هم زه د عملیات هغه نه لرم توان نه لرم ډېر ټوله پسې وګرځم چې ما ته قرض راکړي چې زه عملیات کوم ما ژوند په خطر کې ده ولې چا کومه کونه که حالات خراب دي ټول خلک خپل په غېږ کې دي نشته نه لري څوک چې یو بل سره کومه کوکي تور دې 100 روپۍ پیدا کړي په دغه ورځ کې یا 200 شي یو نیم سل شي وشي د دې نه اضافه نشم کولی نشم خپل نن ځکه زه تکلیف لرم زه نشم کولی 15 بچیان مې دي او دو بچیان بی مور دی اخوی را سره دی څنګه بی مور دی دغه مور مړه شوی ده ما خاون خزم مړه و دغه بچی ما ته را پاتې دی او دغه بچی را پاتې او هغه ما په غاړه دغه ته مې عمر دوړ دی هغه اوس مدرسې ته تل مونږ کوی نو چې تاسو راځي ته دانی چې نه کې انې دی دواړه دغه ژوند دغه مندو دغه خور خپل مهنت کوي خپونه مې بده خپل حصه کوي خو کارونه نشته ده که چیرته کارونه وي نو دی به کولی شو چې 1500 پیدا کړي خو دغه په سل یو نیم سل بیا دغه واته بچي فامیل ور په غاړه دی او خاوند هم میوب دی ها بچا ستا کور کې سي نو چې یا ویته مور دا و مونتا چې چا وخت نه نشته پیسې چې شه و مور ته دې ځات مم لکه میوا چې یا وغه پیسې لري میوا میوا د کوکی بچا چې خو کی انا انا د کوکی څه دی فارش ما څنګه کېنه بچا زه ستاسو د خپل دوت چې چې خو کی ګره شم اسن تر کېنه بچا ته بچا چې د خو کی میوا کې هغه انا نور چې د خو کی چې انا ها میوا غواړي کلی د کړي اګه او چې پیسې درګم ته نه راغلی ځانته ها دا بچا سودا دا د انار پیسې بچا مانه وره ها دا د انار پیسې د تا ته دا کوم ته وځي او دې سر به څوک کار نه لري بچا ها ته وځي دکان ته وزانت به می واخلي فېدا کنه دا به تو اخلي د 100 روپۍ دي چې بارت لار چې کوم می وده خوښ شو هغه به تو اخلي دا به چاته نه ورکی فېدا انار کوم کیږي مالټي مشتره کیلي مشتره څه ده چې شه ته سانته واخله بچا څه ده او نور خوراکي ته کې ما سرشته دي بچا غوند د دکات کما را سر ریش تاسو را سر را دي ریش بچا د جکې دا ټول وی سي بچا دا کوم کوړته وی سي بچا
ديتي دي اه ويزي باشا ويزي باشا نو زمند دغه سودا می پوس پرله د روزي مبارک ناش مکمله سودا ده زمند دغه سودا دی بی بی حاجی له طرف و چې زکات پیسې را لګري چې پرمند کورنۍ ته سودا ورکم دغه سودا می پیس پرله دعاګانې کوي مننه ژوند اوس چې دا هر چا دا کومک کړه م سره مونږ ته ډیر مننه کوو خیر دی وی سي خدای دې روزه قبول کړي خدای دې بی بی حاجی کې خدای دغه دنیا ورکړي د خپل په ژوندونه کومک کوي غریبانو سره د غریبانو اوال اخلي او غریبانو سره مرسته کوي خدای د دوی سره نور مرسته وکړي وچا وشه سودا بس دې ها خوشحالي صحیح شو کنه او دعاګانې کوجې چا کړې ده یو مشکله ده نور چې اوسې سودا ولیدله په خولې کې د دې مسکا ده خوشحالي کنه ها زمونږ دا زموږ خبرونه ان شاء الله بیا به ستاسو خدمت ته درېږو الله حافظ